دا بعضې کسان په فیسبوک کې او په ټیک ټوک کې او خاص بیا پښتانه دا یو بل ته پوچ رد سره وایي، یو د بل قوم په غلطه الفاظو یادوي، یو د بل قوم ته سپکاوی وراړوي او شکنځل کې کوي، په غلطو نامو سره یادوي. نو یاد ساتئ دا کار نه د مسلمان ده او نه د پښتون ده. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي تر ټولو دروند شی چې د مؤمن د نیکیو په تله کې ایښودل کېږي هغه ښه اخلاق دی. دا تر ټولو دروند شی چې ده هغه ښه اخلاق ده. او الله جل جلاله د هغه چا سره بغض لري چې فحش ویناوې کوي او بده ژبه وي، یعنی دا ژبه غلط استعمالوي، په چورت باندې وایي، د بل مسلمان قوم هغه په سپکه یادوي یا خپل په مابینځ کې په چورت سره وایي. نو داسې مه کوئ. د یو لایک دپاره یا د یو کمنټ دپاره یا د مشورې دپاره نو تاسې داسې غټه ګناه کوئ چې الله جل جلاله تاسو څخه بغض کوي. دا نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي، دا د ترمذي شریف حدیث ده. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي الله جل جلاله د هغه چا سره بغض لري چې هغه فحش ویناوې کوي، په چورت وایي، یو بل ته شکنځل سره کوي او دا خپله ژبه غلطه استعمالوي، بده استعمالوي. نو دا له دې څخه ځان خلاصول پکار دي. نو داسې کار مه کوئ چې په هغه سره الله جل جلاله ناراضه سي.